موږ د دې خپل سفرونو په ترتیب کې نن د فرضي کرښې سره چې کومه متصله ولسوالۍ پرته د دانګام ولسوالۍ ده. دا د کونړ په جغرافیه کې په هر لحاظ لوی او ستره او مهمه ولسوالۍ ده. د نفوس په لحاظ هم ستره ده او جغرافیایي موقعیت هم ډېر حساس ده. نو موږ راغلو دې ولسوالۍ له مسؤلینو سره مو له نږدې نه ولیدل. په امنیتي برخه کې مو تفصیلي مجلس ورسره وکړ، په هغه اداري برخه کې مو هم لازمې لارښوونې ورته وکړلې، او بیا وروسته د سیمې له علمای کرامو او له سپینګیرو سره مو هم ناسته درلودله. نو د دوی طبعا دا د سړکونو په جوړښت او د کلینیکونو او د مکاتبو د تعمیراتو په جوړښت کې غوښتنې درلودې. موږ په دې رابطه هغه د اسلامي امارت موقف او پالیسي ورته روښانه واضحه کړله، او وعده مو ورکړه چې انشاءالله په دغه رابطه به په لنډ وخت کې موږ عملي اقدامات وکړو. د اوس لپاره خو د موږ او د تاسې حیاتي مسائل دوه دي. یو دا ده چې په امنیتي برخه کې باید د موږ د ولسوالۍ مسؤلین ځانونه ستړي کړي، او ورسره په څنګ کې ولسونه پوره همکاري ورسره وکړي په دې برخه کې. او دوم دا ده چې باید فریښتایي پروژې ورته برابرې کړي او مهیا یې کړي، او په هغه رابطه باندې هم ولسونه له موږ سره همکاري وکړي تر څو په دغه رابطه هم موږ له کوم ځنډ او خنډ سره مخ نه شو.